سبحان بريالي. طول محترم حاضرين او نو فارغ سو مجاهدين او زنګړو زواکونو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تر ټولو مخکې ز تاسو ته د دې نیکمرغي ورځي او ستاسو د دې نیکمرغه فراغت مبارکي وایم. الله تعالی دې ستاسو ټول ستړیاوي زحمتونه کوششونه چې کړی مو دی او کوي درڅخه قبول کی، او الله تعالی دې په آینده کې تاسو د اسلام د مبارک دین او د افغانستان د دې پاکي او مسلمانی خاوري خادمان جوړ کی، او الله تعالی دې درڅخه د دین او وطن لکه څنګه چې مونږ ځانګړي دي همداسې ځانګړي خدمت وخت د محترم استادانو څخه چې په دې لار کې د دوی سره کوشش کړی دي، تکلیفونه یې کښلي دي، خواري یې کښلي دي، او داسې ځوانان یې آماده کړي دي. مننه کوم، الله تعالی دې د دوی ستړیاوي قبولی کی، او الله تعالی دې اجر عظیم ورکړي، خصوصا د دوی د مشرانو څخه چې د دې قومندانۍ مشر محترم ملا حیات الله نصرات او نور ملګري چې دوی په دې کې کمی هڅې کړي دي، خواري یې کښلي دي، تکلیفونه یې کړي دي، او دا ځوانان یې نن و دې هیواد دې ټولنې دې ولس او دې وطن ته وړاندې کړي دي. الله تعالی دې ټول خدمتونه قبول کړي، او الله تعالی دې پاینده کې توفیق ورکړي چې دغه بنیاد چې اوس یې کښېښوي دې ته وده ورکړي، او دغسې په زرګونو او په لکونو ځوانان نور هم چمتو کړي. الحمدلله چې دا ډېر د خوشحالۍ ځای دی، د افتخار ځای دی چې نن مور او تاسی په داس یو ویاړلی مجلس کې سره رايو ځای سوی یو چې دلته موږ د اسلام د مبارک دین د خدمت او د دې پاک او سپیڅلی وطن د خدمت لپاره ځوانان روزلی دي او فارغیږي. دا ډېر یو لوی افتخار دی. الله تعالی دې دا دوامدار ولري، او الله تعالی دې داسې ورځې ډېرې په موږ او تاسو باندې وویني. محترمو، ستاسو دغه تکلیفونه چې تاسو کښلي دي او تر دې پړاو مو ځانونه رارسولي دي، دا د یو عظیم او لوی مقصد دپاره دي. هغه مقصد دا دی چې تاسو خپل سرونه پر لاسونو او پر ورغو باندې اخیستي دي، او د اسلام او وطن هر هغه دشمن، هر هغه دشمن چې یا و اسلام ته تاوان رسوي او ضربه ورکوي، او یا موږ تاسو د وطن په مخالفت کې، او یا د وطن په خلاف یو څه کوي، د هغوی مقابله به کوي، او دا مقابله به موږ او تاسې دوامداره کوو، تر هغو به کوو تر څو چې ژوندي یو. هیڅکله به ستړي کېږو نه، هیڅکله به مایوسه کېږو نه، هیڅکله به په تکلیف کېږو نه، نه باید لوږه راباندې وغمېږي، نه باید تنده راباندې وغمېږي، نه باید ستړیا راباندې وغمېږي، او نه باید بی خوبی او بدخوابی را باندې وغمیږي، نه باید زخم او شهادت تکلیف راکړي. ځکه زموږ او ستاسو مقصد هم دا دی چې دا پاکه خاوره او دا پاک وطن چې موږ تاسو د ازادۍ دپاره او په دې وطن کې د اسلامي او شرعي نظام د نفاذ دپاره
په زورګونو شهیدان ورکړي دي من دي بوریسه وی دي کشنیان یتیمان سی وی دي ناویان کندیان سی وی دي او د دوه قربانیو په نتیجه کې د الله جل جلاله په خاص فضل او خاص نصرت سره موږ او تاسو د کامیابی پړاو ته رسیدل کچيري اوس دا نظام خدای نه کړ د موږ او تاسو د غفلت څخه موږ او تاسو د سستی او موږ او تاسو د ناغيړي څخه یا د نه متوجه کېدو په وجه باندې کمزوري کیږي ضعیف کیږي یا خدای نه کړ د لاس څخه وځي موږ او تاسو به بیا و هو ټول شهیدانو او خپل شهیدانو مشرانو ته کونډو او یتیمانو ته او دی ولست مسؤل یو په ورځ د محشر به پښتنه راڅخه کوي چې هغه نظام چې موږ په دغه سي قربانیو او تکلیفونو باندې تر سمر او نتیجې پورې راورساوه تاسو بیا په څنګه اسانه طریقه د لاس ورکړي هم به په سرحداتو کې هم به په داخل د افغانستان کې شپه او ورځ پر ځان یې وکوو او د دې وطن حفاظت به کوو او د دې نظام حفاظت به کوو د هیچا په تبلیغاتو د هیچا په بې ځایه او پچو خبرو باندې به نه خطا کیږو او خپل هدف ته به متوجه اوسیږو ولس ته مبارکي ورکو چې دا تاداب او دا بنیاد چې نن ایښول سوی دی او دا ځوانان فارغ سوی دي انشاء الله دې ته به موږ ادامه ورکوو وده به ورکوو او دغسې په زرګونو ځوانان به نور فارغه کوو او ستاسو و خدمت ته به ډالۍ کوو دا ځوانان چې نن روزل سوی دي دا به نه پر تاسې باندې چاپه وهي نه به تاسې وژني نه به تاسې زخمیانوي نه به تاسې زندانونو ته کشوي او نه به ستاسو سره دښمني کوي دا ځوانان به ستاسو د سر ساتنه کوي دا ځوانان به ستاسو د عزت ساتنه کوي دا ځوانان به ستاسو د مالونو ساتنه کوي دا ځوانان به ستاسو د اولادونو ساتنه کوي دا ځوانان به د افغانستان د پاک حریم څخه ساتنه کوي او هیڅ کله به هم هیڅ یو دشمن او یرغلګر او امنیت خرابونکی او فتنه اچونکی ته اجازه ورنکړي چې ستاسو دغه راغلي خوشحالي تاسو ته راغلي خوشحالي او دا سوکالي سوله او امنیت درڅخه واخلي تر څو چې دا ځوانان ژوندي وي انشاء الله ستاسو په خدمت کې به وي او ستاسو د خدمت د پاره دادی خپل ځانونه وړاندې کړی دي الله تعالی دې موږ ته هم توفیق راکړي چې ستاسو خدمت وکړو او تاسو ته دې هم الله تعالی توفیق درکړي چې شکر ادا کړي او د دې پاک او سپیڅلي اردو سره او د دې ستاسو د دې اسلامي او ملي اردو سره تاسو وژه په وژه ودرېږي او خپل مکمل همکاري ورسره شریک کړي ان شاء الله په ګډه به بیا توانیږو چې دې هیواد ته لکه څنګه چې مو مخکې نجات ورکړی دی آینده به هم د ټولو ناخوالو څخه نجات ورکوو هم به په سیاسي برخه کې پرمختګ کوو تر شا به یې دا فوز ولاړ وي هم به په اقتصادي برخه کې پرمختګ کوو تر شا به یې دا فوز ولاړ وي هم به په نظامي برخه کې پرمختګ کوو او ودې پرمختګ ته به دوام ورکوو تر هغو چې ژوندي یو تر هغو چې په وس او توان کې مو وي نو انشاءالله دا وعده ده او دا وعده ګورې تاسو ته وایم که زه دا وعده کوم که بل مسؤول کوي که بل مسؤول کوي که محترم امیر المؤمنین حفظه الله کوي که اولس ته دا وعده ورکوي که و حکومت ته ورکوي که ټولې دنیا ته اعلانوي دغه ستاسو په مټ باندې تاسو باید زموږ مټ قوي کړئ او هغه وعدې چې موږ یې کوو هغه تاسو په تحقق ورسوئ او پرېږدئ الله تعالی دې ستاسو ټولو څخه راضي شي الله تعالی دې ستاسو ستړیاوې او تکلیفونه قبولې کړي الله تعالی دې
موږ ته توفیق راکړي چې ستاسو په روزنه کې لا ډیره هڅه وکړو، لا ډیره ستړیا وکړو، تر څو هم اسلام ته خدمت کړی وي، هم وطن ته خدمت کړی وي، او هم په هغه داعیه کې کامیاب شوي یو، او هم په هغه دعوه کې کامیاب شوي یو کوم چې مو کړی ده. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.